چې کله حکومتونه جوړیږي او اتحادونه جوړیږي نو هغه سره ډیماند دي مطلب سره ایم کیو ایم دې مون سره چې ناستو مون سره به شرطونه د کراچۍ یو دې حیدرآباد له وچې مون ته یونیورسيټي پکار ده مون ته دا پکار دي ډېر سوریا خلکو ته روزګار پکار دي تاسې کا ما پارٹی دا غي خپل چې بلوچستان ته وراته دا کې دا وکي نو زه دې مولانا نه تاسو کوم چې تا اتحاد کولو نه تاسو شرط یې خو زوی دې ما خاموش Famos com ele. Mas pô, não aprende. Sabrá o homem, cara. Mas não, não é este juri que sabrá o origem. Tá só poche o da. E manda message. Mas que boza aí. Que tá só chega lá e não é para saber essa poe que então. Pés da deval, tô com ele lá. Mas lá me dá a vez de molana. Jumatu ne mamano da gemet que haladine o sual o que. Sual te dá o que. Que aí a de dinda para lá que a de. Que de Islamabad de para lá que a de. زګه پکار خدا او چې ته سوال کړو چې راز اعلی اتحاد کې کینم چې ملک شریعت راول دا سوت چې کوم دې دا ختم کا دې دین لپاره سره خدمت بته ته غوښته هغه څوک خپل زوی ته وزارت واغستو سلور وزیرانه جوړ کړ او د اسلام او دین اړه خبرونه شو نو سره دا سوال کوم چې دا مولا نه سیاسي مولا چې کوم دې دا صرف او صرف اسلام آباد غټنې ترازی چې تاسو خلک به عزت نشي ما دا خبره کوله چې دې ملک دا څه چې وشول دا یو پروګرام سره وشو د دې دا خیال و تاسو ته پته دی چې دا تیر شوې بلدیات الیکشنو چا دا بدلو یې ګرانی مور اوسته مخبرانه واړولو ډېر مرګري چې موږ په هر څه لګاو کړی دي الیکشن ته ولاړو یې جنډه نه لګو ووټ بدل کوو ته به موږ دلته څه ډاکا جوړی دا په موږ الزام لګولو چې دې ګرانی را وسته او د دې ټولو دا خیال چې عمران خان ختم شو عمران خان که دمون دا عمران خان کرسی نه لري کو عمران خان به ختم شي پیټای به ختم شي او موږ جشن دي لیکن یو انسان یو فیصله کی الله تعالی بل فیصله کی حکومتونه چې ختم شي تاسو خپله ته چې خلک دځي کوي او په دې سمره خوشحالي کوي او چې عمران خان کرسی نه لري شو ما خلک دي چې جړه کړی دا زنانه او خود جړه غانې کړی او هغه جذبه باندې خلک راوته چې مو سوچ نم بار دي دا دې چې کوم غلط فهمي کې و چې عمران خان به ختم شي خو لیکن دې ته پته نه و چې عمران خان سره به دې ملک بچی ولاړ دي دې ملک ځوانان هغه سره ولاړ دي هغه بچی چې کوم ماشومان سکولونو کې نن هغه ځوانان شوي دي او هغه ځوانان را پاسې دلو دې ته سترګې وخیلې چې را تاسو عمران خان څنګه لرې کوئ دومره غټ احتجاج ما په زندګۍ کې په امریکا کې مې احتجاج په یورپ کې مې احتجاج په هر ملک کې په زرګونو خلک راوتل احتجاج وکړو چې دا غل نمونه نور څه خبره نه وه چې خلکو دا ټول درې څلور کسان روزانه په ټي وي وکتل نو سوچو یاره دا بیا را روان دي دا چې خلک بچي بیا را روان دي خلک بیا را ویشي مونږ ډېر مرګري خفه وو د عمران خان مرګري ځکه ډېرې مسالې به نه حل شوې ډېر سیزونه پاتې هغې کې بیا جذبه راغله چې یاره د دې شکلونه خو عمران خان خو خدای چې مونږ دپاره حکومت کوي نو دا یقین در کوم چې انشاءالله تعالی په دې ملک کې ډېر زر به عمران خان دوباره وزیر اعظم جوړېږي دې کړو شکو شبه نه دیکی اگو شکر نشتا او دی مو صبح که اگا پاتیان رو تبا سا اورکی موکی کم زی مورکی که تولی گلی بان